وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. باب تحريم لعن إنسان بعينه أو دابة. یو متعین کستا د لعنت خیری کول حرام دي یا ساروی باندې لعنت ویل حرام دي. متعین کستا متعین کس باندې لعنت ویل زمونږ په دین شریعت کې حرام دي. ساروی باندې لعنت ویل حرام دي. وی ایماندار باندې لعنت کول مسلمان ته سړی وی پتا دی لعنت دی د خدای لعنت دی پتا باندې نعوذ بالله دا داسې دی لکه چې دا مسلمان دو وجل لعنت خیری چاته کول هغه د قتل مترادف دي. انزل الله سوا یو 500 نمبر حدیث شریف دی 1551 نمبر. وعن ابي زيد ثابت بن الضحاك الانصاري رضي الله تعالى عنه صحابی دے حضرت ابو زید ثابت ابن ضحاک انصاری صحابی دے. اللہ پاک دے تر ناراضی شي، اللہ پاک دے د خپل ځان ناراضی کی. زما استاو د ټول امت د طرفه دی الله تعالی بهترینی بدلی ورکړي. وهو من اهل بیعت الرضوان. دا حضرت ثابت رضی الله عنه چې د بیت رضوان په شرکاو کې دی. بیعت رضوان خو تاسو ته معلومه دی هجرت په شپږم کال باندې حدیبیه مقام کې چې کله مشرکین مکه سره صلح وشوه د کیکر د ونې د لاندې نبی علیہ السلام د حضرت عثمان رضی الله عنه د خون بدل اخیستو دپاره صحابه کرامو نبیت اخیستی و. 1400 صحابه کرامو هغه یو غلطه افواه خوره شوې وه چې مشرکین مکه و حضرت عثمان رضی الله عنه شهید کو نعوذ بالله. نبی علیہ السلام هغه 1400 صحابه نبیت واخیستو د کیکر د ونې د لاندې په حدیبیه مقام کې چې تر هغه وخته پورې به د دې ځای نه نخوځو چې تر څو پورې د کافرو نه د عثمان د خون بدل نه اخیستی رضی الله عنه. نبی علیہ السلام خپل خیل لاس لاندې کو او صحابه ته ویل دي کې لاس ایږدئ. هر یو براتلو لاس یې ښودو او آخر کې نبی علیہ السلام خپل ګس لاس په خپل ښي لاس باندې د پاسه کېښودو. قرآن مجید کې الله وی د دې ټولو لاسونو د پاسه د الله پاک لاسو. نو دغه بیعت رضوان ورته په دې وجه وایي چې دا څومره صحابه د نبی علیہ الصلوۃ والسلام سره په دې بیعت قول اقرار کې لوز کې شریک شوي وو د ټولو باندې د اسمان نه په یو ټیم د جنت زیری رالو او الله ورته وویل چې زه تاسو نه راضي. الله پاک دې موږ نه هم راضي شي. نو دا حضرت ثابت رضی الله عنه هغه جلیل القدر صحابي دی چې دغه بیعت رضوان کې شریک شوی دی. فرمایي قال رسول الله صلی الله تعالی علیه وسلم پیغمبر علیہ السلام ویلی الله پاک دراله گله شوی صادق مصدوق رښتینی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وینا دا ارشاد پاک دی من حلف علی یمین بملت غیر الاسلام. چا چې قسم کو د دین اسلام نه علاوه او بل دین باندې کاذبا په دروغه متعمدا قصدا فهو كما قال. نبی علیہ السلام فرمایي دې بس دا شان شو چې څنګه د ویل د دین اسلام نه علاوه په بل دین باندې په دروغه قسم کو قصدا نو بس دې دا شان شو چې څنګه د ویل. د دې مثال ودا سی وی حضرات محدثین د دې وضاحت کوي. بیا یو سړی وای کچری ما به د فلانه کارو کو کنا نو زب يهودي ما یا وای کدا فلانه کار مې کو زب نصرانی ما او یا کدا فلانه کار به مې کو نو زب مسلمان نیم یا کدا فلانه کار به مې کو زب د پیغمبر امتی نیم. تاسو خلک وای
نو د حدیث شریف د ظاهری مفهوم نه خدا معلومیږي چې دا قسم پړونکې یو داسې حرام کار وکړو او قسم ماتولو سره کچری د قسم مات کو نو دی با يهودي شي نصراني بشي نبی علیہ السلام د دین نبوزي د امتیت نبوزي. عالمان فرمایي چې دا خبره به طور تهدید او تنبیه نبی علیہ السلام فرمایله د زورنی په تور باندې. لکه یو حدیث ته من ترک الصلاه فقد کفر، چا چې منځ پر خود دې کافر شو. نو څنګه چې منځ پر خودو سره سړی کافر کیږي نه، دغه شانتي چې دا سه قسمو کې دا فلانه کار به مو کو زه مسلمان نه مده سره زه به مسلمان نه پیدا خلق تاو کې وای کړه په پیغمبر امتی نه زه به دوی زه به کافر نبی د الله بنده باندې مستا بنده به دا سی وای. نو دلته هو نبی له صلوات والسلام دی حدیث کې فرمایل چې دی بس څنګه چې ویل مکه شان شو قسم مات شو بس دغه نسخه شو چې څه دی ویلي. علما د نور احادیث سره میچ کوي بیا دا حدیث دا مطلب اداره وباسي چې دا د زورنې په تور باندې نبی له صلوات والسلام فرمایلی دي یعنی دې سره کافر کیږي نه. الله جل جلاله دې زموږ او تاسو د ټولو حفاظت وکړي. اوس دا څه قسمه قسم یو سړیو کی دا فلانه کار بمونه کو زب يهودي نعوذ بالله او بیا ونکو زب د خدای بنده نه مستا بنده به ما کدا سي بمونه ک ولا عیاذ بالله. نو پدې کې زمونږه امام سے فرمایي چې په د باندې د قسم کفاره رااله. قسم کفاره خو تاسو معلومه ده یا بدري روجي نسی پر لپاسي یا بلس مسکینان ولا لس جوړه جامع ور کوي یا بلس مسکینان ولا دوه ټیمه روټه ور کوي یا بلس سرسائی ور کوي. دا کفاره ده یا غلام مزادي. او امام مالک رحمه الله امام شافعی رحمه الله نور ائمه وی چې په د باندې کفاره ناراضي سخت ګناګار دی، کفاره پنيشته او سخت ګناګار دی. دغه خبره د حدیث شریف کې نبی له صلوات والسلام فرمایلی دا ومن قتل نفسه بشيء عذب به يوم القيامه، چا چې د کم سیس سره خپل ځان قتل کو او د قیامت پر ورځ به هم په هغه سیس سره د عذاب ورکول کیږي. کم شی باندې خودکشي وکړه نه، څوک په زهر باندې خودکشي وکړي، څوک په بجلی خودکشي وکړي، څوک په ډز خودکشي وکړي، قیامت کې هم په دې ول عذاب به ورکول کیږي. ځان پانسي کیو دغه عذاب به ورکول کیږي. درېمه خبره فرمایي وليس على رجل نظر فيما لا يملكه، وليس او نشته دی علی رجل په یو کس باندې نظر پورا کول د هغه نظر فيما لا يملكه چې دی مالک ني. یو ساروی دی ګډ دی چيله دی مالک نه دی او دی وی که خدای زما دا مریض روغ شو کنه نو پر دې ګډ چيله یاد کی ودا با ستا په نامه ورکو، مالک نه دی پر دې بوساړي خیرات کوي. نو دا هغه سیز نظر پورا کول په د باندې لازم نه دي ځکه د مالک نه دی. کدا سه نظر منو دی کدا مریض می خدای پاک خکو او د فلانی ماما سره چې دا کم ګټ چيله وای خیره او د دې ز مالک شوم نو دا بیا د الله په نوم باندې صدقه کوم، بیا دا نظر په د باندې پورا کول لازم دی. هغه په شرط دی چې د هغه ساروی د غسیز مالک شي. او اخرنه خبره د حدیث کې چې نبی له سلام فرمایلی دا ولعن المؤمن كقتله، او مسلمان باندې لعنت کول دا سیدی لکه داغه وجل، او مسلمان باندې لعنت کول دا سیدی لکه د هغه د وجل برابر. مطلب په مسلمان باندې لعنت کول دا یو داسې جرم دی لکه سړی چې قتل کی قتل. دا اخرنه ټکي د زنه واخله او خصوصا په کورونو کې زنانو ته وایي اغي چرګړي ته وی لعنت شر باندې نالت د بازي کس خیر عادت وی دا لکه نبی له صلوات والسلام چې د معراج پښپا باندې الله پاک ورته جنتونه دوزخونه خول کنا چې دوزخ ورته کله ښکارا کو نو هغه کې د نبی له صلوات والسلام په امتیانو کې د زنانو تعداد ورته ډیر ښکارا شو، د سړو په نسبت خزه دوزخ کې ډیری. نبی له صلوات والسلام
بیا چې سبا له دا حدیث زنانو ته بیانولو نو هغې ویل چې دا زمونږ قصور څه دی چې مونږ ډېرې به دوزخ کې یو. نو هغې کې څو کارونه داسې دي وي چې هغه تاسو کې زیات دي د سړو په نسبت باندې، یعنی اکثریت داسې دی. داسې هم پکې شته دی چې یو سړی به یو وخت کې به دا کارونه د ښځو په نسبت ډېري خالد سړو کې هم داسې شته دی. یو دا ده چې تکفرن العشیر، د ژوند د ملګري شکر نه ادا کوئ، یعنی د خاوند د نعمت شکر نه ادا کوئ. تاسو د ښځې دپاره خاوند ډېر لوی نعمت دی، بېشکه د خاوند دپاره هم ښځه ډېر لوی نعمت دی، خو د یو ښځې دپاره خاوند ډېر لوی نعمت دی او تاسو د دې ناقدري کوئ. او دویم دا دی چې تکثرن لعنه، تاسو خیرې او لعنت ډېر کوئ، د هغې په وجه باندې ستاسو تعداد په جهنم کې زیات دی. بهرحال ویلی شو ولعن المؤمن کقتله، د مسلمان باندې لعنت ویل دا داسې دي لکه د ده د قتلولو برابر. څنګه چې قتل لوی جرم دی داسې د لعنت خیرې هم لوی جرم دی. الله زموږ حفاظت یا ارحم الراحمین.